که تور سامی نوال دوستان لپار راغلی بی بیا اهم مرن اکو کن لایک مقام نوائیان در دوارا که نسوار سیاد تلتا موسرا وکیل سیاد نزوار وکیل دیاد تا موسرا دو تا تو پرهنگ رئیس ناست دیاد شاگر اشتیا هم که هم زه ستایل نه کوم زه غندل کوم دا مې بدبختي ده دا راسره عمرې دا خلک د ستایل هم شته دی او تاسو د ستایلو خلک وي معنا دا چې تاسو په کوم وخت کې ډېر مزه به نو کوشش دا وکړو چې دا مزل ودروئ معنا دا چې بیا غځوئ نو د زړه وینې تصور به باید پرې جوړ شي زمانې زما نقصان ته خو سوچ وکړ نو چې د غزل شپه ده ولسوال صاحب او غزل البته که زه هم رئیس صاحب غزل کې لاس نه لرم دا خلکو صف نه خرابه خو بهرحال د غزل شپه ده او نظمونه مې ډېر اوږدې دي او ستړې کوونکې دي ما اورېده چې تا ویل هغه لونګه ما اورېده چې تا ویل هغه وده نه ومه او رقیب چې هر څه وایي وایي به خو زه نه ومه ما اورېده چې تا ویل هغه وده نه ومه او رقیب چې هر څه وایي وایي به خو زه نه ومه او تا ناری وکړې چې د شپې ناوخته ډزې وشوې تا ناری وکړې چې د شپې ناوخته ډزې وشوې او زه لګېدلې وم په زغره خو په زړه نه وم او ما یو سپین قتل وکړ زه یو سپین قاتل وویشتم رئیس صاحب ما یو سپین قتل وکړ زه یو سپین قاتل وویشتم چې دی به څنګه و خو زه هغه شپه ښه نه وم او ما ځان یې رکړ تر رجړوبې او سلایي درغلم خو تا په سترګو پورې نه کړم جوړ رانجه نه وم ما ځان یې رکړ تر رجړوبې او سلایي درغلم خو تا په سترګو پورې نه کړم جوړ رانجه نه وم او تا د پیشو غوندې رقیب کړو څوکیدار د غوښې زه به بیا هم درتلم او بیا به هم خفه نه وم او بیا په دار وخیجې سپوږمۍ تندر دې بیا ونیسه ته راختلې وې چې زه په هغه شپه نه وم او ته راختلې وې چې زه په شپه نه وم ډېره مننه مننه کول تراب صاحب څخه لونګ صاحب او رسول صاحب تاسو بدا ده طیب صاحب هم ده شیرانی صاحب طیب صاحب شیر خنری یو پیغام خنری وروره ولس شیرانی صاحب شیر خنری پیغام نه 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 ترس یو پیغام ولس ته پیغام پیغام ولې په پای کې نه وورو اوس که تاسو ته ریښه به دلته خبره تاسو دې ته وای یو څولان به ته ندی را سره وای جوړا جوړا گیدل سره زمری کې قیامت ته جوڑا جوڑا کی دل سر زمری گرد قیامت سے اوگا کھوکا خزو کی سڑی گرد قیامت سے جوڑا جوڑا کی دل سر زمری گرد قیامت سے اوگا کھوکا خزو کی سڑی گرد قیامت سے دورنو دا سرباز دا خپل نکون پریکلا دورنو دا سرباز دا خپل نکون پریکلا کارغانو سر وین امستا بچائی گرد قیامت سے او حقی سر میولی دا رقیب توبی و واسا حقی سر می ولید رقیب تو بی و باسم پزل کی وایم زر کی سر سپای گز قیامت ده مننا وای حقی سر می ولید رقیب تو بی و باسم حقی سر می ولید رقیب تو بی و باسم پزل کی وایم زر کی سر سپای گز قیامت ده او تراب سے وای سجیب مسلمان کی خراتی پورتا یہ وقت وو سردیبا مسلمان پسی راتی کورتا یہ وقت وو وست اورم تو سردو پسی تندائی گرد قیامت دے او کمزوری عقیدیشو پی ایمان کی یقین نشتا کمزوری عقیدیشو پی ایمان کی یقین نشتا و قسم دے دوباران پسی پتی گرد قیامت دے او ثابت شو چی وست دادیب خان وطن اوران شوی ثابت شو چی وست دادیب خان وطن اوران شوی کچ سر دے خیبر کی شاکرمی گرد قیامت دے او جوڑا جوڑا گزل سر مری گرد قیامت دے اوگا پوگا خزو کی سڑی گرد قیامت دے نو لون سے کچھل رے یو غزل کل روا ورہا شیرانہ چھت سے نا آغا کی بیارہ گردی سے انکاس دی سر رکھے آغا لگ لگ خدا خدا خوش ہے کمران سے تزرہ اللہ رحمت دے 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 دے
مصرفي بیا هم مننه ګوراباد تراب صاحب یو بل غزل به ووایي چې لویږم زه لویږم په تا پسې لویږم زه لویږم په تا پسې خاوره یې رکېږم په تا پسې او ستا په لټون څومره به لاس تړی شوم ستا په لټون څومره به لاس تړی شوم ستړی شوم زنګېږم په تا پسې او شپشی خاموشی را تهیز نوائی شپشی او زڑیگم پتا پسی او ستا پا دیدار دم را دیدار ستڑی شو ستا؟ ستا پا دیدار دم را دیدار ستڑی شو گل دیدار را جیگم پتا پسی ستا پا دیدار دم را دیدار ستڑی شو گل دیدار را جیگم مننه کول لونګ صاحب څخه اول سوال ته خه پکات نو لونګ دی رئیس صاحب دا هم پکات په وڅ لري ځبان دی بسنه وکړه او تراب صاحب دی موږ سره هم داسې خاص ولا کسې یو نه په خپل شاعران یو خاص مینوال یو کوم بل ملګری شیر ویل څه لري توراب صاحب نو ملګری شته سره توراب صاحب معلومات کی چې تاسو ملګری کوم داسې کوم ملګری شاید کوم ټول دې شیر او ادب په چا غره غړې چلري هر کده راس راس بلال مت نه لږه تا ملګری شته کنه شاعر هغه ملګری نه کوم راځي راځي علي ګل ملال صاحب د لوګر کشر شاعر دی از من غریبیار هم نه نخکاری لونګ صاحب کاش چې نن وای خو ملال صاحب ته د پروګرام په دې لړۍ کې بلنه ورکو چې خپل چمتو کړی غزل له موږ سره شریک کړي. مننه ظهیر صاحب. غزل دی لږ شو خدای بخښنه غواړم وایي هغه د بر کلي د پیغلو نجونو میره راغله هغه د بر کلي د پیغلو نجونو میره راغله هغه چې ټولې تابې دي هغه پیره راغله او څه ګیله منه وه تر ما ډېره اسیره راغله هغه راغلې وه خو ما ته بې تبصیره راغله لرې نه داسې ښکارېده لکه ملنګه د خدای هغه هغه وه خو تر سترګو مې په کیره راغله او څه ستړې ستړې وه د مش وه زما ړنګ غېږ کې څه ستړې ستړې وه د مش وه زما ړنګ غېږ کې ستا د خیالونو ښاپېرې وه چې شبګیره راغله او خوب یې لیدلی و ویل یې چې تعبیر یې څه دی خوب یې لیدلی و ویل یې چې تعبیر یې څه دی نه یې اوزدا نه ورسره و بې تعبیره راغله او په ما مینه وه له ما یې یو تصویر غوښتی و ورته ډالۍ مې کړه هغه مې تر تصویره راغله او چې پرې مین یم زما مینه د کوی کاپ د مړې چې پرې مین یم زما مینه د کوی کاپ د مړې تر پام دې مینه بیا ارزښته بې ضمیره راغله او د بعضې خو مې اوس ځکه پوښتنه نه کړي د بعضې خو مې اوس ځکه پوښتنه نه کړي ملال اوس مې په مخ توره توره ګیره راغله مننه کوله ملال صاحب څخه چې ښایسته غزل یې له موږ او مینهوالو سره شریک کړ او ملګری فکر کوم غزل ویل غواړي چې زموږ خوا ته راشي تراب صاحب ماته په نوم نه راځي منګل صاحب شیخ الله منګل صاحب راځه ځای تسل صاحب لږ ځای ور ځای ورکم دغه ته چلته کمرې ته برابر کیمرا یې فاست کوي زه خیر دار نو منګل صاحب خو به تاسو نه وایو مینوال تاسو په تمه دي کون منځ ته سره مونږ هیڅ رحمت وایو چې څنګه شاعر نو یو تراب ته مورید یم تراب ته یو غزل درته وایم پیګا یو څوک په خوب کې را روان وي لکه تا ما هم بو یې نیولې لګریوان وي لکه تا تمبل وی ملالای وی مای وندی سندره وای کلګون په خپل وین وای فان وی لکه تا تسپین نظر جام کې سپینو بو ته جلوه لای
نمګړی مې په غېږه کې ارمان وي لګتا اجګر اجګر بڼه یې په سمکیو ویښ ولاړ وي پېزوان دې په سرو شونډو قومندان وي لګتا یو څوک د جورګر اختاف د سورې لاندې راشي بیلله یې بیا ټول سر او سامان وي لګتا پښتون پښتون نارې د یوه پنډغالي نه راخېږي لہذا په دې تور کې بندیوان وي لګتا راودلی دا خاوره لکه اوبه لکه شوده دی خو بیا هم د دغه خاورې دښمنان وي لګته زما پښتون ارمان لکه لوړ شوی جنګلک دی کابل افتاب هم دسې دستان وي لکه اجرا به وي اران به وي خو زه به پکې نه وم سمسور به د تمام افغانستان وي لکه ته نستا لوپټه نه وي شوه نه زما لوپټه نه وي شوه نه ستا صدر تو رابه څوک تا ته له جوابه او څوک ما ته له جوابه مننه کوله منګل سیل څخه چې د تورام صاحب یو ښایسته غزلې تر موږ راوړو طایب صاحب ولسوال صاحب تاسو باندې ډېرې سترګې زموږ د راوړي د کومه څه شته نه له موږ سره داسې خو نه کېږي وایي څوک به راویښ شي نیمه شپه ده لږ په ورو غږېږه څوک به راویښ شي نیمه شپه ده لږ په ورو غږېږه څنګ کې زموږ بله کوټه ده لږ په ورو غږېږه او په کومه لاره راغلی لیونی وایا په کومه لاره راغلی لیونی وایا موږ خو تړلې دروازه ده لکه په ورو غږېږه او دلته مو سیوری ښکاري راشه د دیوال غاړې ته دلته مو سیوری ښکاري راشه د دیوال غاړې ته او تختې پر سر بله دیوه ده لږ په ورو غږېږه او توراب صاحب وایي لږ په آرام شه لږه څه واخله په تا څه شوي لږ په آرام شه لږه څه واخله په تا څه شوي انجام د مینې د غرضه لږ په ورو غږېږه او زمونږ په مینه باندې ټول خلک شکمن شکمن دي زمونږ په مینه باندې ټول خلک شکمن شکمن دي کله کې جوړ غنګو صدا لک په ورو غږیږه او مخ به می تور شي د نور لاړ شي ګوال پرهیزا مخ به می تور شي د نور لاړ شي ګوال پرهیزا د کاکا لور مو میل من د لک په ورو غږیږه څوک پر اوښ شي مشپ د لک په ورو غږیږه څنګه کې زمونږ بلا کوټه د لک په ورو غږیږه بس یو زم تراب صاحب دا چې اوس منګل صاحب ته نه پوهې شو نو داسې وګڼه چې ما د څه وایي بس دا خیلی بس تو بابا سوال سے کس طرح خبر ولا گدا داس یو چې موږ سٹیج تاری چادر را کوو کې چې خپل شو بالا نه ور کوشش کوم خپل شو بالا داس ته دې دا مها مخ مجلس ته کس طرح خبر ولا گدا داګه مخصوص کوي خپل خبر کوي وزیر مجلس ته داس لاندې سره نو د حیات مس خرچ کړي د پرتوب د مس خرچ کړي دا کوټه ده یو نه دا دل تل دا انصاف پوی دی خپل د عذاب د مظلوم وخر کباب به یو قصاب بل دلال دی یو قاضی بل سرانوال دی ډیر بد لګي خلک واړه لګي واړه دې په ځان باندې مایل دی دلته هر یو سړی باندې دې څېړونکی او ژورنالیست دې اخوان دې کمونیست دې له وزیر نه خپویږي تر پاچا یې لاس رسیدي سر تر پو ادو بدو دې پاتې تش تش تا کدو دې لا د پیل وخت کې ودې دې ډېرې پتاو لګي خدي واړه دې واړه لدې رسم بیا هغه سرو ته زمزوري پخ کتو ته نظم څوک نو تیا څوک زنایا شو څوک پتیر عمر چرسیان چول ولی ولی چې دا ولی چاچ دې سپیدی ګری کله تیر پرم